پر هر ماجد دا مجلس وکړي، په هر ځای کې وکړي، په هره کوټه کې وکړي. موږ پښتانه یو، زموږ پر څنګ پنجابی پروت دی، زموږ پر څنګ بلوچ پروت دی، زموږ پر څنګ سندی پروت دی. دا ټول پر خپل وطن یې لیکه راګرځولې ده، وایي دا د پنجاب صوبه ده، خپل یې ګورنر دی، خپل یې وزیر اعلی دی، خپل یې اختیارات دي، خپل یې بجټ دی، خپل یې پیسې. بلوچ هم ځان له جوړ کړی دی، بلوچستان سندي هم ځان له جوړ کړی دی. موږ پښتانه چې پر د پورې پراته یو، تر هر چا مې مځکه ډېره ده، تر هر چا مې دولت ډېر دی، تر هر چا مې دریابونه ډېر دي، د موږ ته صوبه نه راکوي. موږ دا ویلي دي، دا اوس موږ د مشواري کې د پښتانه سره هر چیرې په وزیرستان معنا منځنۍ پښتونخوا کې، په بلوچستان کې، په کراچي کې، په خیبر پښتونخوا کې زموږ د مشوارۍ سره ملنډې دغه سوي. موږ شریف خلک یو. زموږ خاموشي به د پښتانه خاموشي یا د پښتانه دا برداشت به خلک د پښتانه بې غیرتي نه بولي. پښتانه د بدۍ خلک دي، پښتانه د بدۍ په معنا پوهېږي چې هلکه بدي مې نه ده کړې، دا د زمړی لګیا دي، هر ورځ په ګولۍ ولي، کله په روغاني کې، کله په انګور اډه کې، کله په فلاني کې. چې بدي سو بیا به څه کوو؟ موږ خاموشي به ته بې غیرتي نه بولې چې پنجابی صوبه لري، سندی لري، بلوچ لري، ستا به یوه سترګه خاندي او به دې ژاړي، ما ته به خامخا پښتونستان راکوي. کتورخم، سپین بولدک، غلام خان، خوست، انگور اڈا، بادینی، اس پہ عام آدمی، غریب آدمی صبح جا کے کندہار رات گزاری یا نہیں گزاری، وہاں سے شام گھر چلا آتا ہے، اپنے گھر کے لیے حلال رزق لے آتا ہے. تورخم پہ بارڈر پہ لوگوں کی تعداد جو روزانہ جلال آباد جاتی ہے اور جلال آباد سے آتی ہے، یہ تعداد تقریباً 80,000. سپن بولدک چمن سے میری صحیح معلومات نہیں ہے، میرا اندازہ ہے کہ 10 سے 20,000 تک غریب بچے، جوان، بوڑھے جاتے ہیں، رات گزاری نہیں گزاری وہاں سے کچھ لے آتے ہیں، 2 وقت کی بہترین روٹی. اس روزگار سے حکومت پاکستان فارغ ہے. اگر حکومت پاکستان کے جاسوسی اداروں کو یہ خدشہ ہے یا ان کی معلومات ہیں کہ اس دوران خدا نخواستہ کوئی افیون، کوئی چرس، کوئی فلانا، کوئی مسئلے کاروبار ہوتا ہے، بالکل اس پہ سزا دیں. لیکن یہ جو طریقہ ہے چمن میں تنگ راستے پہ لوگوں کو جو آتے جاتے عورتوں کی تلاشی مرد لیتے ہیں، یہ پشتونخوا ملیون پارٹی کو قطعاً قابل قبول نہیں. عورت کی تلاشی عورت لے گی، مرد کی تلاشی مرد لے گا. ہم دھمکیاں نہیں دیتے، لیکن اگر مجبور ہوئے ہم ان سب باتوں پہ ایسے خطرناک دھرنے بچھائیں گے کہ دنیا دیکھ کے حیران رہ جائے گی. مہربانی.